د اوبو او انرژۍ وزارت په پکتیکا او جوزجان ولایتونو کې د 15 میلیونو ډالرو په ارزښت د انرژۍ دوه پروژې اعلان ته وسپارلې. د چارواکو په وینا چې لومړیتوب به داخلي شرکتونو ته ورکول کیږي. په نننۍ خپرونه کې غواړو چې په دې باندې خبرې وکړو چې ورته پروژو ته افغانستان څومره اړتیا لري، څومره خلکو ته د کار زمینه برابرولی شي، همداراز څومره کولی شي چې هیواد د اقتصادي بحران نه وباسي. سلامونه او ښې چارې، زه بریالی ساحل یم او تاسې بدلون خپرونه ګورئ. په نننۍ خپرونه کې مې د بحث لپاره بلنه ورکړې درنو میلمنو ته د اوبو د چارو کارپو سید رحمان هوتک، همداراز د اقتصادي چارو شنونکی عبدالنصیر رښتیا او اقتصادي کارپو عبدالغفار نظامی. ټولو ته په سر کې ډېر زیات ښه راغلاست وایمه. رښتیا صاحب، بحث را میخوایم از شما آغاز بکنم. افغانستان در شرایط فعلی چقدر به همچو پروژه ها نیاز دارد؟ بسیار زیاد تشکر. سلام خدمت شما و مهمانان نهایت گرامی و معزز در بحث و بینندگان نهایت معزز شما. سلام. ببین چرا این پروژه ها اهمیت داره به افغانستان و چرا دولت بعد از اینکه نظام سیاسی در کشور تغییر میکنه و سیاست های اقتصادی دولت بیشتر به می منوال استوار است که بتونه شرکت های داخلی را تشویق به سرمایه گذاری بکنه و به نظر ما سه گپ بسیار جدی و مهم است که چرا بیشتر حکومت تمایل داره که بعضی پروژه های کوچک و متوسط به شرکت های داخلی بده. اولی است که زمانی که یک شرکت داخلی می در یک پروژه سرمایه گذاری میکنه سه عامل میتونه به بار بیاره. اول ای که مانع خروج ارز هست کشور میشه، یعنی به این معنی وقتی که شرکت داخلی در پروژه سرمایه گذاری میکنه این پول دوباره پس در اقتصاد افغانستان به چرخش میاد و اگر شرکت خارجی باشه این مفاد زیر به بیرون از کشور انتقال میده و پول به بیرون از کشور میبره. دوم اشتغال زایی صورت میگیره، یعنی اکثر کسایی که در این پروژه مصروف کار هستن همشان افغانا می باشه و به مردم زمینی کار و اشتغال ایجاد میشه. دوم که در نتیجه سبب رشد اقتصادی میگرده. در شرایط کنونی که بعد از اینکه دنیا افغانستان تغییرات اقتصادی را بالایش وضع کرد و محدودیت های اقتصادی و بانکی ایجاد شد و پروژه انکشافی که اضافه در از 7500 پروژه بود از طرف بانک جهانی تمویل می شد، این پروژه به شکل کلی متوقف شد و از آنجایی که متاسفانه در مدت 20 سال با وجودی که تمام کمک‌هایی که به افغانستان می آمد هیچگاه بالای زیربناها و زیرساخت‌های اقتصادی در افغانستان سرمایه گذاری نشد و اقتصاد افغانستان متکی به می کمک‌ها بود و به اقتصاد افغانستان اقتصاد وارداتی و وابسته که بعد از توقف کمک‌ها شما دیدین که اقتصاد ما حرکت کرد به طرف عمق بحران. من این موضوع را خیلی استقبال میکنم به دلیل از اینکه هر از گاهی که حکومت بالای شرکت‌های داخلی و سکتور خصوصی اعتبار میکنه و اولویت میده شرکت‌های داخلی را که به در بخش‌های مختلف سرمایه گذاری بکنه، در حقیقت این راه باز میکنه به طرف با اعتبار شدن سرمایه گذاری در کشور. هر از گاهی که در کشور بیشتر سکتور خصوصی تشویق شود، حمایت شود و از طرف حکومت پروژه ها برشان داده شود و اولویت بندی شود به خاطر گرفتن پروژه ها در کشور، این میتونه باعث میشه که دروازه ها را به خاطر سرمایه گذارای دیگه باز بکنه و در سکتورهای مختلف دیگه به سرمایه گذاری صورت بگیره. شما میفهمین تا زمانی که یک کشور در او سرمایه گذاری صورت نگیره بدون شک او کشور نمیتونه روی پای خودش استاد باشه و فقر و بیکاری همیشه در این کشور حکم فرما می باشه و این کشورها معمولا متکی به کشورهای خارجی می باشه و در بحث‌های سیاسی هم نمیدونه که گپای خود داشته باشه. حالا که حکومت افغانستان یک سلسله اقدامات را به خاطر حرکت دادن بعضی پروژه‌های کوچک و متوسط خصوصا در بحث زراعت حرکت میتن، این یک اقدام خیلی نیک است، چون شما می‌فهمید که هر قدر ما پروژه‌های متوسط و کوچک خصوصا در سکتور زراعت حرکت میتیم، این چند گپای خود می‌داشته باشه. اولی که ما میتونیم آب‌های خود مدیریت بکنیم و از آب‌های سطحی خود به شکل درستش استفاده بکنیم، چون در افغانستان بیشتر از 8 میلیون هکتار زمین وجود داره که در حدود 2.4 میلیون هکتار ازی قابل کشت و کار هستند، یعنی به این معنی که به اونا آب دارند و متبقی 6 میلیون هکتار زمین دیگه ما تا هنوز هم متاسفانه به خاطر کمبود آب و یا نبود آب متاسفانه باید مانده و کشت کار صورت نمیگیره. از طرف دیگه هم شما میبینید که افغانستان
یک کشور زراعتی و مالداری در دنیا عنوان میشه و 80% مردم افغانستان زراعت پیشه هستند و 60% درآمد مردم افغانستان از سکتور زراعت به دست میاد. بنابراین هر قدر که پروژه ها حرکت داده میشه باعث ازی میشه که ما بیشتر بتانیم در این سکتور بزرگ و سکتوری که به شکل عنعنوی مردم افغانستان در او اشتغال داره این هم دوگام بزرگ شده برای در پالی از او که زراعت ما انکشاف میکنه ما یک سلسله اقدامات دیگه را روی دست بگیریم تا از زراعت عنعنوی افغانستان تبدیل به مکانیزه بکنیم و یا زراعت صنعتی بکنیم، چون در پالی از او که ما بتانیم زراعت خود مکانیزه بکنیم چند فایده دیگه ما میتونیم که به دست بیاریم. اولی که ما دهقان ما وقتی که تولید میکنن اینا میتونن همون نیازمندی های مارکت افغانستان رفع بکنن و در پالی از او مازاد زیر ما بتونیم به بیرون از کشور صادر بکنیم و در بدل از او خلق ارز بکنیم و بتونیم که ما در سکتورهای دیگه سرمایه گذاری بکنیم. از طرف دیگه زمانی که زراعت شما مکانیزه میشه ما بیشتر از 5000 فابریکه فعلا در افغانستان داریم که اکثریت این فابریکات ما مواد خامشان متکی بر واردات است که از بیرون از کشور وارد میشه. زمانی که شما در زراعت مکانیزه میشین و زراعت شما تولید به صنعت میکنه باز هم شما اینجا هم شاید رشد اقتصادی میشین و از طرف دیگه شما شاید ایجاد کار و اشتغال بیشتر میشین. من یک مثال خیلی واضح بر شما میگم، مثلا امروز یکی از نیازمندی های اساسی مردم امو پاکوش است. شما میبینید میلیون ها دلار سالانه به خاطر واردات پاکوش از چین و ایران و پاکستان هستند. اگر ما در بحث مالداری رشد بکنیم ما میتونیم که از پشم حیوانات لباس بسازیم، فابریکات لباس تکه‌سازی را در داخل کشور ترویج بکنیم تا مواد خام از زراعت تولید شود و در صنعت از او استفاده شود. ما بتونیم در این قسمت یک مقدار بیشتر زمینه کار ایجاد بکنیم و از خارج شدن ارز در کشور جلوگیری بکنیم. دوم، از پوست حیوان ما میتونیم در فابریکات بوتسازی خود چرم بوت بسازیم، باز هم اینجا هم زمین اشتغال بیشتر میشه و هم میتونیم که ما از ارز خارجی را جلوگیری بکنیم که به خاطر واردات ازی بره. بنابراین یعنی در کل هم میتونیم آرد تولید بکنیم. شما 230 فابریکه سیلو دارین که هزاران نفر در این فابریکات مصروف کار هستند. اگر ما بتونیم تخم‌های بذری و تخم‌های اصلاح شده و کود کیمیایی و کمک‌های تکنیکی به دهقان خود بکنیم که اونا به عوض کشت حرام مثل کوکنار اونا رو بیارن به کشت حلال و گندم، هم فابریکات سیلوی شما تولید میکنه و هم محصولات زراعتی که دهقان تولید میکنه برای او بازار پیدا میشه و به این شکل میوه و به این شکل سبزیجات ما مثلا رو یک بحث بسیار جدی است. زمانی که زمین شما آب داشته باشه حتما دهقان شما خوبتر و بهتر کشت میکنه و زمانی که محصولات از اونا به بازار فروخته شود شما اونا بیشتر تشویق میشن، سال بعد بیشتر میکنن. مثلا در فصل و یا در سیزن محصولات زراعتی ما به خاطر نبود سردخانه ها و به خاطر نبود بازار شما میبینیم که یک سیر رومی در 30 افغانی در 10 افغانی فروخته میشه، به خاطر که ما سردخانه نداریم، به خاطر که ما فابریکات تولید رب نداریم. اگر در این قسمت هم کار صورت بگیره که ما در پالی از که شبکه‌های آبیاری خود داریم یا تولید انرژی را سرش کار میکنیم، بعضی پروژه‌های خود ریزی را هم حرکت بدیم، هم زمینه اشتغال به مردم ایجاد میکنه و هم باعث میشه که دهقان شما بیشتر تشویق شود و همچنان به صنعت شما که 5000 فابریکه دارین که مواد خام ضرورت داره میتونه که از زراعت ایره ما مرفوع بسازیم و این پروژه من فکر میکنم به خیر افغانستان است و این آیسا آیسا ما را از وابستگی به کمک‌های بیرونی آیسا آیسا نجات میده و روی پای خودش میتونه استاد بکنه. بسیار زیاد تشکر. برمیگردم نظامی صاحب تاسو ته راځم. رښتیا صاحب خپل خبرې وکړې، اشاره هم ورته لرله. غواړم له تاسو وپوښتم یو د خصوصي سکتور د ودې خبره ده چې په دې برخه کې خصوصي سکتور هم وده کوي او یو هم د بهرني پانګوالو خبره راولاړېږي. دغه ګام څومره کولی شي تر څو هغه بهرني پانګوال وهڅوي تر څو راشي په افغانستان کې پانګونه وکړي؟ بسم الله الرحمن الرحیم. زه هم خپل سلامونه رښتیا صاحب ته، هوتک صاحب ته، ساحل صاحب تاسو ته او د راډیو تلویزیون ټولو درنو لیدونکو اوریدونکو پرته له شکه ساحل صاحب په افغانستان کې د اوبو موضوع چې دا یوه هغه ستره مسله ده چې
ویل کېږي چې تر 80 سلنه جګړه په افغانستان کې د اوبو پر سر باندې ده. نو په دې کې هیڅ شک نشته دی چې د افغانستان د اوبو د مدیریت تشه په افغانستان کې وجود لري او دا تشه له ډېره پخوا راهیسې موجوده ده. په دې کې د داخلي د افغانستان د اقتصادي ودې ترڅنګ تاسو اشاره لرله چې د افغانستان څخه بهر څومره کولی شي چې د پانګونې په برخه کې مومید تمام شي. پرته له شکه وګورئ ساحل صاحب په نړۍ کې تحول په ډېره لویه کچه باندې روان دی او ډېرې اقتصادي برنامې د تحول په لور دي او د تغییر په لور دي او ډېری سرمایه ګزاران او پانګونکي کوښښ ډېر کوي چې په داسې برخو کې پانګونه وکړي چې ډېره ګټه ولري. د هغه ډلې څخه یوه د زیات ارزښت لرونکي یا د ښې ګټې لرونکي پروژې چې دي هغه د اوبو د بندونو د جوړولو پروژې دي او ترڅنګ یې د اوبو څخه د دایمي شکل باندې د ګټه اخیستلو چې له دولت سره د سبسیډي په شکل باندې تجارت پیل کړي او د دایمي ګټې څخه یې برخمن شي. دا برخه کې ډېر کوشش کېدلی شي چې بهرني پانګوال زړه ښه کړي. بله مسله دا ده چې په کور دننه په افغانستان کې څومره ذهنیت دې ته جوړ دی یا څومره د اوسنۍ وضعیت ودې ته آماده دی چې په افغانستان کې د بهرني پانګوال پانګونې ته زړه ښه کړي. دا بیا هغه سوال دی چې ډېرو بهرنیو پانګوالو د افغانستان ته د راتلو او یا په افغانستان کې د پانګونې مخه ورته ډپ کړې ده. په افغانستان کې تر ډېره پورې یو منظم میکانیزم یا هم داسې چې د همسایه هیوادونو سره زموږ د اوبو ستونزې له ډېره وخته را موجودې دي پاتې دي. ګرچې مناسب تړونونه لاسلیک شوي دي لیکن د عمل په برخه کې او د افغانستان کې دننه ګډوډۍ بیا دغه فضا بیا سره دپاره ګونګه کړې ده. په ټوله کې زه فکر کوم چې اوس د اسلامي امارت مخه کول د اوبو مدیریت زه فکر کوم چې دا په مراتبو ښه فرصت دی د بهرنیو پانګوالو لپاره او د هغې لپاره یو ښه زیری کېدلی شي تر څو په افغانستان کې پانګونه وکړي. نظامي صاحب تاسو د ګډوډۍ خبره وکړه که ورته اشاره وکړې اساسي ستونزې څه کېدلی شي چې مخه یې ډب کړې ده؟ اصلا داسې دی زه که تاسو ته یو خبره وکړم افغانستان د لاسوهنې نه خالي نه و. د ډېر وخت راهیسې په افغانستان کې بهرنۍ لاسوهنې په مختلف شکل او اشکالو ترسره شوي دي. که زه تاسو ته ووایم چې د افغانستان په فرهنګي برخه کې لاسوهنې مثالونه موږ تاسو ته وړاندې کولی شو او موږ تاسې هم شاهدان یو. دې ته ورته د اقتصادي مواردو کې ډېرې پروژې داسې شته دي چې برحاله دولت د افغانستان ته سلف صلاحیت کوي او په خپل واک باندې پروژې تطبیقوي. مثلا هغوی ته نظر د هغوی نه اخلي یا د هغوی اجازه نه اخلي، د هغوی د اجازې څخه پرته. دې ته ورته د همسایه هیوادونو کوم هیواد سره چې افغانستان ضرورت لري چې خپل اقتصادي راکړه ورکړه نارمل حد ته راولي او یا هم د خپل د خوښې مطابق هغه هیواد سره خپل اقتصادي راکړې ورکړې راجوړې کړي. په هغه کې بیا د نورو داسې هیوادونو چې بیا خپل خطر ویني او یا هم خپل ګټې په خطر کې ویني بیا د هغوی دخالت او په همدا ډول باندې بیا د افغانستان د حکومت په مقابل کې د چیلنجونو جوړول لکه په مذهبي او په کلتوري او په اجتماعي او ورته ډېرو نورو سیاسي لحاظونو باندې په ټوله کې اقتصاد چې دی هغه دپاره لومړنۍ ستنه چې ده هغه امنیت دی. په افغانستان کې تاسو ته بهتر معلومه ده چې د ډېر وخت راهیسې په افغانستان کې امنیت دایمي ثبات هغه نه ټینګېږي. هغه د دې موجب ګرځېدلی دی چې د افغانستان اقتصادي هغه لویه کچه باندې تګلاری مخې نظامي صاحب اوس خو دغه امنیتي ستونزه چې ډېرو پانګوالو په رښتیا هم زړه نشي ښه کولی تر څو دلته پانګونه وکړي. په خپله داخلي پانګوال همدا راز بهرني پانګوالو هم په اسانۍ سره زړه نه ښه کوو چې افغانستان ته راشي دلته پانګونه وکړي. اوس خو امنیت ښه شوی ده، ستاسې له نظره اوس ستونزې څه کېدلی شي نورې ستونزې؟
سائل صاحب ستاسو خبره بیخي معقوله خبره ده، پر ځای خبره ده. اوس الحمدلله امنیت په افغانستان کې تر پخوا په مراتبو بهتر شوی دی، ښه شوی دی. خو دا امنیت هغه خلکو ته ښه شوی دی چې کوم په افغانستان کې ژوند کوي، نه هغه خلکو ته چې له افغانستان څخه بهر دي. هدف مې داسې خلاصه کوم چې هغه څوک چې له افغانستان څخه بهر وتلي دي هغوی سره د افغانستان د اسلامي امارت هغه تصویر دی، کوم تصویر چې هغوی سره د جمهوریت په وخت کې د اسلامي امارت نه هغه پیژنګلوي چې دوی سره له پخوا موجوده ولا هغه پیژنګلوي سره افغانستان څخه هغه افغان اتباع بهر تللي دي، نو هغه قناعت او هغه فکری جوړښت او فکری اصلاح وخت ضرورت لري. ډیرو په اصلاح نورو حل زلو ته د دواړو اړخونو د افغانستان اسلامي امارات او همدا ډول باندې له هغوی چې افغانان دي همیشه لپاره دوی نشي کولای د افغانستان څخه بهر ژوند وکړي. دا به د وخت په تیریدو سره جوړیږي، لیکن امنیتي ستونزه اوس هواره شوې ده، حل شوې ده. متاسفانه چې بیا په بهر کې میډیا نه ډیره زیاته غلطه استفاده کیږي، هغه د دې مخه ټکړې ده تر څو پورې چې د افغانستان تصویر هغه د پخوا په شکل باندې کمرنګ هلته نړیوال ته ښکاره شي. نو له دې وجې نه هغوی زړه نه ښه کوي چې افغانستان ته راشي او پانګونه وکړي. ډیره زیاته مننه. بیرته ورته راگردم. جناب هوتک صاحب برمیگردم به شما. خب بیاین که راجع به مدیریت آب صحبت بکنیم. آب باید چگونه مدیریت شود از نظر شما؟ یک سلام خاص جناب ساحل صاحب و سلام خاص به شنونده های برنامه شما. بحث خیلی خوب، دلچسب، مؤثر و عند الموقع هست و خوشحال هستیم که در این برنامه با شما هستیم. ما میم در همکارا و دوستا صحبت کردن در قسمت بعد اقتصادی فواید خود داره و نواقص خود همچنان دارد. بله. به نظر ما بحث ما این خواد باشه که همین آبها را ما باید بهتر مدیریت کنیم و یا مبارزه با مافیای آب ما باید شروع کنیم. پیش از اینکه ما در قسمت مدیریت کردن آبها کار شروع کنیم، ما بحث مهم مایی هستند که ما آمادگی با مافیای آب داشته باشیم. خب و وقت و زمانی از این است که ما از آبهای خود از لحاظ موقعیت جغرافیایی که افغانستان در جهان دارد ما استفاده مؤثر کنیم و جای خوشی است و یک گام یا همچنان گفته میتونیم یک گامی به خودکفایی هست و ای که بزرگای ما در همین تو وقت متوجه به این تو یک بحث شدن که از لحاظ غنی ما یک کشور هستیم که کاملا غنی هستیم و آبهای ما بالای آبهای ما چی نوع معاملات صورت گرفت و امروز وقت ازی فرا رسیده که دیگه ما آبهای خود در داخل و در بیرون مدیریت کنیم. بله. در قسمت مدیریت آبها یک بحثی که بر ما بسیار نزدیک است که ما شاید با کمی آب هم روبرو شویم که اولین فاکتور یا فاکتور اساسی که هستند که تغییر اقلیم هست که ما و دنیا فی الحال با تغییر اقلیم دست و پنجه نرم میکنیم و تغییر اقلیم هم یک تاثیر خود بالای کمی آبهای زیرزمینی و آبهای سطحی دارد که بله. به طور مثال تغییر اقلیم قبلا سالهای پیش و فی الحال یگانه ذخایر آبهای ما که هستند، ذخایر آبهای ما که هستند که منابع تغذیه کننده آبهای ما هستند، اونو برفهای کوههای هندوکش است و پامیر است و بدخشان هستند که در موسم سال اونو برف میبارد و اونجا ذخیره میشه و به طور دوامدار اونما آب میشه و او آبها را پس به آبهای سطحی به ما تبدیل میکنه و ما از او آبها استفاده میکنیم. اینجا هم باید ما پیش بینی کنیم در این قسمت، پیش بینی از این داشته باشیم که ما تا کدام سال به چی اندازه آب داریم و آبهایی که در داخل هست به خاطر طریقی استفاده یا طریقی استفاده آبها هم ما باید پلان داشته باشیم با وجودی که همین پروژه افتتاح میشه و به داوطلبی رفته هستند. این بحث هم باید در نظر داشته باشند که آب در داخل و در بیرون باید بسیار منظم مدیریت شود. حتی ما میتونیم که آب به حدی مدیریت کنیم که سیستم قطره‌ای را باید ما در داخل به طور مروج بسازیم که هر کس با سیستم استفاده آب به شکل قطره‌ای باشه و فی الحال خب می‌بینیم که ما شما در همین شرایط با آب بسیار یک برخورد غیر قانونی صورت می‌گیرد و قوانین
از خود قوانین داره و در قسمت نظارت و کنترل از این باید مسئولین بسیار زیاد توجه کنند که قوانین خود آب بهتر تطبیق کنند تا ما بتانیم که همین سیستم یا اکوسیستم داخلی ما که هسته این منظم شود. وقتی که اکوسیستم داخلی ما منظم شد پس ما میتونیم که مسیرها را یا جهتها را یا موارد استفاده را به خاطر آبهای خود داشته باشیم. خب هوتک صاحب یک گپ دیگه میخوایم اضافه کنم، اون است که چرا قبلا همین مشکلات را که شما اشاره کردین مدیریت آب که است این به درستی مدیریت نشد، چالش ها و مشکلات چی بود به نظرتان؟ به نظر ما مشکلات اساسی که ما در همین وقت بعد از فتح متوجه شدیم و در روی صحنه آمدیم و مبارزه میکنیم با این موضوعات همه میفهمیده فقط غفلت بوده یک و دست مافیای آب هنوز هم موجود دارد که ممانعت میکردن به خاطر بهتر ساختن و مؤثر استفاده کردن آب. هدفتان از مافیا ما یک مثال ساده براتون میگم. در قسمت فعل حال شما ببینید 1 لیتر آب در کابل چند میخرین؟ خب معمولا یک بوتل آب که هست فعل حال 10 افغانی هست، درست است؟ بله. همون نیم لیترش گاهی 10 گاهی 15 گاهی 10 گاهی 15 ولی 1 لیتر از اگر ما محاسبه کنیم در داخل شهر کابل فعل حال تو 1 لیتر آب 20 افغانی خریداری میکنی. خب حال بحث اساسی در اینجا است که ما باید این آبهای داخلی خود مروج کنیم و راههایی را پیدا کنیم که مردم از این مافیا از این چنگال برآید، یعنی سیستم طوری ما منظم بسازیم که دسترسی تمام مردم به آبها شود. بله. که ما از این مشکل براییم. مشکل دومی در قسمت موارد استفاده از این آبها هستند. ببینید که امی آب داریم در کابل هستند. درست است که تغییر اقلیم یک مشکل بر ما ایجاد کرده هستند. مثلا اگر سوال اینجا باشه که منابع تغذیه کننده آبها در کابل کجا هسته، باید ما منابع از این اول پیدا کنیم که از جمله منابع ما گفته میتونیم کوههای پغمان هسته که در کوههای پغمان فعل حال در همون موسمی که بعد برف شود و ذخیره شود و ما از او استفاده کنیم استفاده نمیشه. تغییر اقلیم در تمام دنیا با وجود آمده و شما شواهد از این هستین که چقدر چالش بزرگ به دنیا وال شده هسته و تاثیرات تغییر اقلیمی که به اونها به وجود آورده هستند ولی بدبختانه افغانستان ما شما هم از اون متاثر هستند. کار اونها کردن و زیانش ما شما میبینیم در اینجا. اگر نه افغانستان ما شما یا کشور ما شما در قسمت تغییر اقلیم کدام نقش ندارد که به اونها با اوزون کدام مشکل ایجاد کرده باشه یا دیگه، ولی این پدیده هایی هستند که این پدیده ها را بالای ما اونها واگذار کرده هستند. از اینکه بحث ساحل سب جای دیگه نرود، هدف اساسی ما در این قسمت هستند که برنامه‌های خوب آگاهی در قسمت آب‌های داخلی ترتیب شود، قوانین آب بهتر استفاده شود. در مثلا پیشتر همکار ما شما اشاره کردن که 5000 فابریکه داریم. اگر روحیه همکاری در فابریکا با برخورد آب طوری صورت بگیرد که از آبها به شکل ریسایکل اونها استفاده کنند، این بهتر است و از آبهای داخلی که هستند ما بحث آلودگی آب هم در اینجا هستند که آلودگی آب یکی از مشکل ترین بحث‌های هست در اینجا که یا امروز یا فردا یا پس فردا ما باید پیش از پیش متوجه ازی باشیم که آگاهی خانه به خانه داده شود و یک سیستم باید سکتور خصوصی برازی ترتیب کنه و آماده کند و در همین پروژه ها سکتور خصوصی آمادگی از این داشته باشد که آبهای آلوده کننده ما را هم تصفیه کنند، یعنی تصفیه خانه های منظم باشه، کانال های منظم برازی باشه، سیستم قطره‌ای مروج شود و فابریکات ما و یا هم چای صنعتی ما باید همه این ازیا به شکل ریسایکل از این آبها استفاده کنند. یعنی بحث اساسی مداری قسمت هستند که ما در همی که میریم به طرف خودکفایی و یا هم آبهای بزرگ خود مدیریت میکنیم، شروع به آبهایی که فی الحال در دسترس ما هست اینها را هم ما باید در نظر گرفته باشیم و قدم به قدم اینها را باید نظارت کنیم، کنترل کنیم و یک پالیسی خاصه به خاطر بسیار زیاد تشکر. زنده باشین. رشتیا صاحب برمیگردم به شما. قبلا نظامی صاحب برش اشاره کرد سرمایه گذارایی که خارج از کشور است، افغانای خود ما شما که قسمی که نظامی صاحب گفت که برای آنها یک تصویر خیلی وحشتناک داده شده و دل نمیکنه که مثلا برگرده به افغانستان اینجا سرمایه گذاری کنن. از نظر شما
در این عرصه باید چی شود؟ نظام حاکم باید کدام کارا را روی دست بگیره تا سرمایه گذارای ما که در دیگه کشورها هستند برگرده به کشور و ایجا سرمایه گذاری صورت بگیره؟ بسیار زیاد تشکر. من فکر میکنم که کسایی که دنبال کاروبار و سرمایه گذاری هستند اونا دقیق تر اوضاع نسبت به مایی که در داخل کشور هستیم ارزیابی دارن و پلانای خود دارن. تا جایی که من در جریان هستم خوشبختانه به صدها سرمایه گذار داخلی و خارجی که در بیرون از افغانستان سرمایه گذاری کردن اونا رفت آمدهای خود به داخل کشور دارن و پلان‌های استراتژیک اقتصادی خود به خاطر عملی نمودن پروژه ها و پلان‌های خود اونا هر از گاهی افغانستان میان و با مسئولین حکومتی و سکتور خصوصی دارن صحبت میکنن. مثلا شرکت هایی که حتی از امریکا حاضر بایی شدن که تا از کثافاتی که در شهر کابل ایجاد میشه بتونن از او انرژی تولید بکنن، چی در بحث تولید انرژی، در بحث استخراج معدن، در بخش ساختن فابریکات صنعتی و به شکل در سکتور زراعت در بحث ایجاد سردخانه ها. اینا هم شان آمادگی خود دارن که به این در افغانستان سرمایه گذاری بکنن. من فکر میکنم که بیشتر از موضوعی نیست که اونا یک تصویر خراب از افغانستان دارن، اما مشکل اساسی اینجاست که ما مشکلات سیاسی داریم با دنیا. تا زمانی که مشکلات سیاسی حل نشه بدون شک که اونا نمیتونن که داخل افغانستان به این سرمایه گذاری بکنن. یکی از دلایلش است که تا هنوز افغانستان به رسمیت شناخته نشده. دوم، هنوز هم محدودیت‌ها در بانک‌ها وجود داره، چون در بحث واردات و صادرات و یا انتقال و یا دریافت پول هنوز هم چالش‌ها وجود داره و در بحث تجارت خارجی هنوز چالش‌های وجود داره، در حالی که اکثریت سرمایه‌گذارایی که در داخل افغانستان هستند و اینا میخواین که در تولید انرژی از زغال سنگ سرمایه گذاری بکنن، اما بنابر این تحریمایی که از طرف دنیا و غرب بالای افغانستان اعمال شده، اینا نمیتونن پول خود به بیرون از کشور انتقال بدن و ماشینری را وارد بکنن و برعکس از سرمایه گذارای خارجی که میخوان در افغانستان سرمایه گذاری بکنن با مشکل انتقال پول مواجه هستن. هر از گاهی که این مشکل سیاسی ما با دنیا حل شود، افغانستان به رسمیت شناخته شود و محدودیت ها از بانک برداشته شود، خیلی زود ما شاهد سرمایه گذاری های چشمگیر در افغانستان خواهیم بود. و یک موضوع دیگر هم میخوایم که خدمت هوتکس بزرگوار به عرض برسانم که بدون شک ما با بحران جدی آب در سالهای نچندان دور مواجه خواهد شدیم، خصوصا در شهر کابل. اگر اقدامات از طرف حکومت صورت نگیره تا 2 یا 3 سال دیگر کابل بی آب خواهد شد و دیگر کسی در کابل زندگی نخواهد تونست کرده و به دلیل از اینکه متاسفانه به شکل خیلی وحشتناک و به شکل خیلی بی‌رویه از آب‌های زیرزمینی افغانستان خصوصا در شهر کابل استفاده صورت میگیره و اگر ما نتونیم این آب‌ها را مدیریت بکنیم، مثلا شما اگر صبح وقت از خانه بیرون شوید شما میبینید که به صدها موترشویی در شهر کابل فعالیت داره و این آب‌ها را به شکل خیلی بی‌رحمانه شابای شیرین به مصرف میرسانه و یا همشهریان ما بخواه یا کسانی که کسب کار هستند، دکاندار، نانوایی، قصابی، اینا هم شما ببینین که یک چای عمیق پیشوی دکانای خود زدن و یا پیشوی نانوایی خود زدن و صبح سرک و جاده و پیشوی پیاده‌روی خیابان آبپوشی میکنن با آب‌های شیرین و از طرف دیگه به صدها حمام‌هایی هستند که بچی ظالمانه ای آب مصرف میکنن و بدون از اینکه کس از اونها پرسان بکنن. و در قسمت فرهنگسازی بدون شک نهادهای مسئول مکلفیت دارن اگر جلو از این جنایت نگیره تا 2 سال آینده افغانستان دیگر امکان زندگی کردن در او ممکن نخواهد باشه. یک هشدار خیلی جدی هست و آب‌های افغانستان تقریبا 90% آلوده شده متاسفانه و اگر در قسمت اطلاع رسانی و آگاهی دهی جدی اقدام صورت نگیره متاسفانه که این مسئولیت به دوش همه کسایی که فعلا امیل داریم صحبت میکنیم به دوش مخاط باشه. دوم، یک بحث دیگه که خیلی جدی است، مثلا در قسمت فابریکات گفتن اینا از آب‌های ریسایکل باید استفاده کنه. بدون شک هر فابریکه ما و یا تقریبا تعداد زیاد از فابریکاتی که فعالیت دارن اونا آب ذخایر دارن که دوباره یا آب‌ها را میتونن ریسایکل بکنن و به خاطر ذخیره ساختن آب‌ها اونا جای مخصوص خود دارن که آب‌ها را پس دوباره ذخیره بکنن و جذب بکنن و از آب‌ها به شکل تصفیه شده استفاده بکنن. اما بحث اساسی کجاست؟ ببینیم از خود نهادهای حکومتی شروع میکنیم. ما شهرواری کابل که خودش یک نهاد
عوایدزا هستن و عواید دارن، اونا هم چای عمیق دارن به خاطر آبپاشی سرکا و آبیاری گلدان ها و جاده ها از آبهای شیرین استفاده میکنن. ای کاش که این اداراتی که خود عایدزا هستن بتانند از آبهای سطحی، مثلا از آبهای پنچیر که به شکل رایگان به کشور همسایه وارد میشه، ما بتانیم یک توسط یک پایپلاین یا آبها را از آبهای سطحی خود داخل شهرها بریم و از استفاده بکنیم، و یا قسم یک پلانگذاری شود تا سکتور خصوصی امی آبها را دوباره پس ریسایکل بکنه و از استفاده صورت بگیره. اینا چیزایی هستند که خیلی اهمیت جدی داره و امیدوار هستم که تمام مسئولان و نهادها این کار بکنن. پس میگردیم به اصل موضوع که دو اصل اساسی که امروز در افغانستان با وقوع پیوسته او بحث امنیت و ثبات در افغانستان است. که امنیت و مسئولیت جانی و مالی یکی از فاکتورهای اصلی جذب سرمایه‌گذاری ها در کشور می باشه و از طرف دیگه سه سکتور بزرگی که در افغانستان روزانه امید به رشد اقتصادی و اشتغالزایی سکتور زراعت افغانستان است که خیلی علاقه‌مند به هستند که در این سکتور سرمایه‌گذاری بکنند. سکتور معدن شماست که بیشتر از 10 تریلیون دلار ذخایرش ارزش تخمین زده شده و یک منبع خوب جذب سرمایه‌گذاری است و سکتور معدن شما. اینا از جمله چیزایی هستند که علاقه‌مندی سرمایه‌گذارای خارجی و داخلی بین‌نهایت زیاد است که به این در این قسمت سرمایه‌گذاری بکنند تا فقط منتظر یک فرصت هستند تا اینمی مشکل سیاسی ما با دنیا حل شود. و چیز دیگه که سرمایه‌گذار از حکومت توقع داره و است که از اینا حمایت صورت بگیره. بدون شک حمایت صورت گرفته، اما سیاست‌های اقتصادی حکومت قسم علا شود تا از تولید در داخل کشور سرمایه‌گذاری بکنه. مثلا یک سرمایه‌گذار می‌خواد در کشور سرمایه‌گذاری بکنه، هدف اساسیش گرفتن منفعت و یا مفاد از اون سرمایه‌گذاری خود است. اگر از سرمایه‌گذاری‌های خود اونا منفعت به دست نبرن، بدون شک اونا دلسرد به سرمایه‌گذاری میشن و باعث فرار سرمایه میشه. مثلا امروز شما در سکتور فولاد بیشتر از 500 میلیون دلار سرمایه‌گذاری کردید. اگر حکومت حمایت بکنه و تولیدات شما مطابق به اون معیارها و استانداردهای جهانی است، اما بعضی کمپانی‌های نمایندگی کمپانی‌های خارجی در افغانستان در تلاش از این هستند که تولید داخلی را به چالش بکشند و همیشه سر صدا این است که تولید در کشور ضعیف شود. وقتی که تولید ضعیف شد، سرمایه‌گذار می‌ریزه کشور، باز دوباره افغانستان به یک کشور مصرفی تبدیل میشه. بنابراین سیاست‌های حکومت قسم باشه که وقتی که در یک کشور یا خصوصا در افغانستان یک تجار سرمایه‌گذاری، یک سرمایه‌گذار سرمایه‌گذاری میکنه و تولید میکنه، تولید از حمایت شود. اول حکومت از تولید استفاده بکنه چون بزرگترین مصرف کننده دولت در یک جامعه باشه. دوم زمینه سازی بکنه تا مردم از تولیدات داخلی استفاده بکنند و به این شکل جنس مشابهی که از بیرون از کشور میاد تکس بالایش بلند ببره تا بتونه که تولید داخلی در افغانستان رقابت بکنه. مثل که یک مثال پیشتر گفتم، ما در تولید فلزات در افغانستان به خودکفایی رسیدیم. 20,000 نفر برای زمینی کار ایجاد کردیم. سالانه 500 میلیون دلار که به خاطر واردات آهن‌آلات ما از ایران و کشورهای آسیای میانه می‌آوردیم، اونو را ما جلوش گرفتیم. یعنی 500 میلیون سالانه در اقتصاد خود ما در حالت چرخش است و 20,000 نفر هم برای زمینی کار مهیا کردیم و از آیین کونه دلار جور کردیم. بنان آل حکومت چه قسم از ما حمایت بکنه؟ آیا بگذار باز یک بار دیگر واردات صورت بگیره؟ آیا باز بگذاره که باز یک بار سیخ و گل و گادر و انگلارن و تیایرن بی کیفیت و غیر استاندارد از کشورهای ایران و تاجیکستان داخل افغانستان شود؟ و یا اینمی تولید 50 فابریکه که شما دارین و 20,000 نفر دیگه کار میکنه، این حمایت بکنه و مدیریت بکنه واردات خود تا بیشتر سرمایه گذاری ها ایجاد شود. امروز که من حمایت شدم، 4 تا سرمایه گذار دیگه هم میبینه که خب حکومت از سرمایه گذار حمایت میکنه، تولیدات داخلی در داخل افغانستان رشد کرده، هر کس می در بخش دیگه سرمایه گذاری میکنه و سکتور خصوصی قوی میشه و بدون شک سکتور خصوصی شریک استراتژیک حکومت است و این میتونه زمینی کار ایجاد بکنه و فقر کاهش پیدا میکنه. بدون شک ما وابستگی ما از کشورهای بیرونی کاهش پیدا میکنه و علاقه‌مندی بیشتر به سرمایه گذاری در افغانستان ایجاد خواهد شد. بسیار زیاد تشکر. نظامی صاحب، یو ډیره مهمه موضوع د بیکاری ستونزه ده. زموږ ډیری هیوادوال چې سر ټکوي د بیکاری له امله سر ټکوي. ستاسې له نظره اوسنیو چارواکو ته څه پکار ده، فعلي نظام ته څه پکار ده چې په دغه برخه کې کوم ګامونه پورته کړي تر څو له یوې خوا افغانستان په خپلو پښو باندې ودرېږي او له بل پلوه بیا هم هغه خلک چې د بیکارۍ له امله سر ټکوي هغوی ته هم د کار زمینه برابره شي؟ بله سایل صاحب، بیکاری ستونزه واقعیت چې په افغانستان کې شتون لري
د بیکاری ستونزې سره ګڼ هیوادونه لاس و ګریوان دي، خو بیا افغانستان پکې تر نورو لا ډیر زیات په دغه برخه کې کړي. دلته ساحل صاحب د حکومت غریښتینې اراده چې څنګه وشي کړی د بیکاری د کچې په کمولو کې ممد او مفید او په اصطلاح ارزښتمنې برنامې په کار واچوي. افغانستان د منابعو په لحاظ باندې خورا غني او غښتلی دی. که زه تاسو ته د اوبو اړوند ووایم، د نظامي صاحب خبره دې مه هېروه، غواړم یو بل څه هم یادونه وکړم. لکه څنګه چې رښتیا صاحب هم ورته په خپلو خبرو کې اشاره وکړه، یو د رسمیت پیژندلو موضوع د سیاسي وضعیت چې ده هغه هم د افغانستان په اقتصادي وضعیت باندې ډېره ناوړه اغیزه کړې ده، ځکه افغانستان باید له نړۍ سره ښې سیاسي اقتصادي اړیکې ولري. نو په هغه صورت کې کولی شي چې افغانستان هم له دغه ستونزو نه ووځي. ستاسې لا آنده داسې یو وضعیت سره هم افغانستان مخامخ ده او د افغانستان خلک هم کار ته اړتیا لري، دې ته اړتیا لري چې حد اقل یو مصروفیت ورته پیدا شي تر څو هغه خپلې ستونزې چې دي له هغوی نه ووځو. په داسې یو حالت کې څه کول پکار دی؟ کومه طرحه باید عملي شي؟ ساحل صاحب ستاسو خبره بیخي معقوله خبره ده، پر ځای خبره ده چې د افغانستان سیاسي اړیکې له نړۍ سره خورا زیانمنې شوي دي او د نړۍ بیا ورسره برعکس له افغانستان سره هم اړیکې ډېرې زیاتې له ستونزو او د کړکېچ سره مخ شوي دي. په دې کې خو زه هېڅ شک نه ګڼم، لیکن یوه مسله زه غواړم ساحل صاحب تاسو ته واضح کړم چې دغه کوم انسانان چې خدای پاک پیدا کړي دي په څه ډول باندې هغه نو فکر وکړي چې د هغه اختیارات انسانان چې هر څومره د مغرضو ارادو څخه استفاده وکړي هغوی ته به په ډېره کمه فیصدي باندې زیان رسولی وشي، لیکن ډېر به د چیلنجونو سره او په لویه کچه باندې له ستونزو سره مخ کولی ونه شي. که چېرته په کور دننه په افغانستان کې د خپله د افغانستان د شته منابعو څخه لکه نورو دوستانو چې ورته اشارې لرلې، لکه رښتیا صاحب چې ورته اشاره درلودله، موږ د ځمکنیزه خیرو څخه غټه او غښتلی هېواد لرو، غني هېواد لرو، د اوبو څخه غني هېواد لرو، د کدرونو څخه غني هېواد لرو، د منابع بشري څخه غني هېواد لرو. د افغانستان هغه کوم افغانان چې په کار کې په ټوله نړۍ کې ورته نور هېوادونه والا حیران دي چې دوی د کار ځواک ډېر غښتلی دی. دوی زه یوه مسله تاسو ته روښانه کړم، په افغانستان کې د مدیریت تشه ده ساحل صاحب. که د نړۍ څومره تحریمونه په افغانستان باندې وضع شي، افغانستان کې ستونزه ایجادولی شي، لیکن موقتي دایمي ستونزه او افغانستان ته څوک نشي ایجادولی، په خاطر د دې چې په دې کې داسې انسانان ژوند کوي چې هغه ډېر ژوندي دي، تر نورو هیوادونو له خلکو څخه افغانان ډېر ژوندي خلک دي او هغوی په هر حالت کې خپل ځان له خپلو ستونزو څخه ویستلی شي. زه غواړم په دغه ځای کې مشخصا د اوبو د مدیریت په اړه باندې د دوه ارقامو په برخه کې خبره وکړم ساحل صاحب. لومړی دا چې لکه مخکې چې رښتیا صاحب ورته اشاره لرله چې موږ د 7 میلیونو هکټارو یا د 8 میلیونو هکټارو په اندازه باندې ځمکه د کښت لپاره آماده لرو. هاخوا بیا زموږ دغه شته اوبه چې دي موجوده اوبه هغه د دې توانایي لري چې 22,000 میګاواټه برېښنا ترېنه ترلاسه شي، تولید شي او دې ته ورته نو بیا د افغانستان هغه کومه لویه کچه باندې چې موږ یې مخکې هغه ارقامو ته اشاره لرله، هغه ځمکه که چېرته خړوبه شي، تاسو باور په خدای باندې وکړئ چې نن تاسو ماته وایي چې د افغانستان باندې تحریمونه یا په اصطلاح افغانستان سره سیاسي مشکلات د دې باعث شوي چې بیکاري ایجاده کړې ده. تاسو باوري اوسئ چې دغه بیکاري ستونزه خو به ورسره حل شي ځکه چې افغانستان دومره نفوس نه لري، افغانستان نفوس ډېر کم دی او بیا هغه اصلي کاري قوه چې ځوانان دي هغه موږ ډېر زیات کم لرو. تاسو وګورئ افغانانو کې ډېر زیات تلفات رامنځته شوي دي. اوس چون وضعیت مناسب نه دی او د افغانستان هغه اوږده ستراتیژي روښانه نه ده تر هغې پورې چې موږ په دې باندې پوه شو چې اوس موږ لا ټول افغانان ژوندي څومره یو، موږ د بیکارۍ ستونزو سره نه مخ کېږو، په شرط دی چې موږ د خپلو شته منابعو څخه صحیح مدیریت وکړو. تاسو وګورئ زه تاسو ته یو مثال درکوم د دویمو ارقامو په اړه باندې چې مخکې ما اشاره لرله، هغه
هغه دا چې موږ 1% د افغانستان د اوبو څخه د کورنیو او عام وګړي چې استفاده کوي 1% د اوبو څخه زموږ د افغانستان کې چې کوم موجود دي استفاده کوي او د 1% څخه د صنعت په برخه کې استفاده کوي. نور 98% اوبه زموږ استاسو ضایع کېږي یا ځي بهرنیانو ته په وړیا شکل باندې ځي او یا هم چیرته ډنډ دي هیڅ استفاده او ګټه ترې نه پورته کېږي. موږ په داسې حال کې چې دښتې لرو، موږ په داسې حال کې چې ډېره غټه ځمکه لرو د خړوبولو په خطر باندې او ترڅنګ یې داسې خلک لرو چې یو دهقان مثال که درته درکړم یو څوک چې د ځمکې په کښت کې خپل مصروفه دی 15 ځوانان زامن سره د کورنۍ نورو غړي یا 2 کسان او همدا ډول په خپل باندې د 15 پیسو یا د 10 پیسو په ځمکه کې د په کښت باندې مصروفه دی. دا په دې خاطر باندې چې د حکومت ملاتړ نه وو کنه دا 15 کسان کولی شي چې 50 جریبه 100 جریبه ځمکه کښت وکړي. لیکن دا څه شی دی چې موږ د زراعت په برخه کې لوی برنامې نشته دي، مهاله پلانونه نشته دي. که چېرته شته هم دي هغه عام خلک نه خبرېږي، له هغه نه دهقان نه خبرېږي. جز له دې نه چې په همغه اداره کې 15 کسه یا 10 کسه یا 20 کسه کار کوي همغه ادارې خلک خبر واوسي نو د دې څخه به هر څوک نه خبرېږي. په داسې حال کې چې د ټکنالوژي پرمختګ ته وګوره چې کوم اثر ته رسېدلی، د نړۍ مزل ته وګوره چې په عصریت کې کومې کچې ته رسېدلې ده. لیکن زموږ ستاسو په هېواد کې بیا دا دومره د آګاهۍ څخه وروسته پاتې کېدو ته وګوره. دا ټول هغه څه دي چې منظمه اراده شتون نه لري. د حکومت لخوا نه اوس د اسلامي امارت په دې ډېر کم مزل کې چې د نږدې او 2 کاله کېږي چې د افغانستان واکي ترلاسه کړی دي. تاسو وګورئ چې په دې دومره کم وخت کې څومره ډېرې پروژې دوی په خالي میدان کې عمل ته وسپارلې او نندارې ته خلکو ته وسپارلې. خلکو عامه ذهنیت په برخه کې څومره مثبت تاثیرات لرلي دي. ته اوس دا مثال واخله تر دې پخوا که چېرته په دغه ډول باندې واقعیت باندې د افغانستان د آبادۍ لپاره، د افغانستان د سوکالۍ لپاره، د افغانستان د اقتصادي ځان بسیاینې لپاره دغه ډول ګامونه پورته شوي وای، نن افغانان دومره د ستونزو سره مشکلاتو سره مخ نه ول. زه یو ټینګار کوم بیا په دې مسله باندې تاسو وګورئ زما دغه د خپل ملي تلویزیون څخه دغه د خپلو نورو میډیا او رسنۍ چې په افغانستان کې فعال دي، په افغانستان کې فعالیت کوي، د دوی څخه مې د ځوان په صفت باندې د یو اقتصادي مبصر په صفت باندې غوښتنه ده چې لطفا کم دغومره د افغانانو د ذهنیت په جوړولو کې خو تاسو لاس کار شئ. هغه پروژې چې په واقعیت باندې تاسو پیږي چې هغه ارزښتمنې پروژې دي، هغه چې څومره کولی شي د خلکو د ذهنونو پورې ورسوي، یوازې دغه د خبرو یوازې د ګردي میزونو څخه ووځي بهر ته لویو پروګرامونو باندې لاس پورې کوي، په مناسبو هغه دودیز فرهنګي نشریاتو باندې لاس پورې کوي، د ذهنیت سازي په برخه کې پروګرامونه او اجنډا په کار باندې واچوي، ورکشاپونه یا ټریننګونه یا آموزشي برنامو باندې لاس پورې کوي. دغه یوازې خبرونه چې نن دلته انفجار وشو، نن هلته انفجار وشو، نور بل څه موږ د تلویزیون څخه اورو نه متاسفانه. همدا ډول باندې حکومت هم باید پکار ده چې ډېر زیات کوښښ وکړي چې کم هغه برنامې چې د آینده 15 کلونو لپاره دي، د 10 کلونو لپاره دي، د 20 کلونو لپاره دي، د هغه تلویزیونونو له طریق نه دي دا نندارې ته وړاندې کړي، خلکو ته دي وایي تر هغې پورې چې له افغانستان څخه بهر ډېر داسې افغانان دي چې زړونه یې همداسې هوا راټپېږي چې څه وخت به زه خپل هېواد ته یو ځل بیا ځم او څه وخت به زه خپل هېواد په ابادۍ کې به زه شریک کېږم. هغوی ډېر زیات علاقمند دي چې راشي افغانستان ته. ډېره زیاته مننه نظامي صاحب. کور ودان خیر اوسې. مننه. جناب هوتک صاحب، سوال آخر، قسمی که نظامی صاحب گفت افغانستان همه چیز داره، ذخایر طبیعی، ولی یگانه چیزی که خلایش که گفت مدیریت درست. چقدر با این گپ موافق هستین و چی باید شود تا بالاخره از این چالش ها، از این مشکلات برآییم؟ ساحل صاحب تشکر. جناب نظامی صاحب بسیار موضوعات را اشاره کردند که جای بحث بود و روشنایی انداختن. امید که با می ذهنیت خود دیگه هم اونها مبارزه کنند تا ای را بتوانند برسانند به دیگه بحث ها. ما در قسمت یک سوال پیشتر از نظامی صاحب کردیم که در قسمت همه کاریابی یا هم گفتین کار نیسته. بله. پس وقتی که هر جای ما میشینیم همین بحث فی الحال مشاهده میکنیم که کار نیست، کار هست. ولی این به یاد داشته باشین اگر در افغانستان یک روز یک نفر هم بیکار باشه، اگر شما با او پرسان کنین که شما کار دارین، اگر گفت که نه کار نداریم، این بحث باید خود گفت که کار نیسته. ولی چقدر خوب است، بهتری هستند که همین بحثی که هست که همیشه دامنگیری ما شده هست که کار نیست و
سیستم مدیریت نیستند. چقدر خوب هستند که در رأس یک سیستمی ترتیب شود که طبقه بندی شود که در کدام قسمت ها ما کادر داریم، در کدام قسمت ها ما مسلکی داریم، در کدام بخش مردم ما زیاد بیکار هستند. این بوده که ما گرفتیم پس مقایسه کنیم با امکانات داخلی که خود که ما در کدام بخش ها مردم میتونیم که به کار اونها را روان کنیم. فی الحال مشکل اساسی در اینجا یک نقطه دیگه هم هست جناب ساحل صاحب، این به یاد داشته باشین که یک نفر از انجینر هسته ولی او میره در یک فابریکه یا در یک بخش دیگه کار میکنه. درست است که فی الحال به کار مصروف هست، یک منبع عایداتی داره، ولی این سوال باز هم انعکاس میگه کار نیسته. ما بیایم در قسمت اول اینی را باید یک طبقه بندی کنیم، طرح بیازی جور کنیم که یک طرح جامع باشد که همین مردمی که مثلا کار نیستن یا میگن که ما فرصت نیسته، اینها را همیشه شناسایی کنیم که در کدام تعداد کدام شکل مردم ما متضرر هستند. بعد از اون منابع داخلی دولت همراه شریک کنیم، منابع سکتور خصوصی را همراه شریک بسازیم، منابع امثال دیگه ای که داریم، منابعی که در پروژه ها داریم، اینها را همراه مزید شریک بسازیم. بعدا به نظر ما اگر این طرح تطبیق شود شاید یک نفر هم باز نگد که کار نیست و همه خواد گفتن که فی الحال کار هسته. دیگه دیدگاه من، نظر من در قسمت سوال گفتین اینیا باید طبقه بندی شوند و طوری ترتیب شود که همون موضوع به یک شخص یا به یک فرد یا به اداره که هست به اونو باید رسیدگی شود و برسند. بسیار زیاد تشکر. زنده باشین. اقتصادي کارپو عبدالنصیر ریشتیا، همداراز عبدالغفار نظامی او د اوبو د چارو کارپو سید رحمان هوتک څخه یوه دنیا مننه چې خپرونې ته راغلي. له تاسو درنو کتونکو هم مننه کوو چې تر دې دمه له موږ سره وئ. تر بیا ښې چارې.